الرحمن الرحیم. زه نن د امید د ویلفئیر آرگنائزیشن خپل ټیم ممبرانو سره مونږ سدې نه پیرقیوم باندې راغلو ورسک ششو باندې هلته څه معذور فیملیز وي هغو ته مونږ د فوډ والا آیټم ورکوونکي وو او هغې نه بعد مونږ یو ایمرجنسی وزټ باندې د سنٹرل کورم علاقې گواکی پله مونږ روان یو. دلته څه داسې فیملیز دي د یتیمانو او بیواو والا چا مونږ ته خیلي دي د هغې سروې کوونکی دی هغې چیکینګ کوونکی دی او هغې سره به انشاءالله څه حقداري وي هغې سره به مونږ نیکسټ کې فوډ آیټمز دي کپړې دي سکول آیټمز دي مختلف شیان دي دا امداد به هغو سره انشاءالله مونږ جاري ساتو او دا ټول کېږي تاسو د مالی په تعاون سره. زه د تاسو ټولو شکریا ادا کوم چې تاسو کوم مالی تعاون مونږ سره کېږي هغه همدې فیملیز کې تقسیمیږي هغوی ته دې فایده او راحت رسیږي. تاسو ټولو زه شکریا هم ادا کوم او تاسو مخکې مونږ دا کومه ویډیو ده تاسو مخکې وګورئ او مخکې شیر کو. تاسو مننه. اے اللہ تو ہی عطا تو جود و سخا ہم ہیں تیرے منگتے خالی دامن بھر دے آج کچھ ایسا کر دے. اے اللہ تو ہی عطا تو جود و سخا ہم ہیں تیرے منگتے خالی دامن بھر دے آج کچھ ایسا کر دے. اے اللہ دین تیرا ہم پہ احسان تکمیل انسانی دنیا کی سلطانی. اے اللہ تو ہی عطا تو جود و سخا خالی دامن بھر دے آج کچھ ایسا کر دے. یا مکہ یا حرما اشجانا نلتی عیزا وطبت مکانا وطبت مکانا. یا مکہ یا حرما اشجانا نلتی عیزا وطبت مکانا وطبت مکانا. الشوق لمكة نادانا وهواها قد بث الأشجانا. النفس تحن لرؤياها والقلب ينبي هيمانا والقلب هيمانا. اے اللہ تو ہی عطا تو جود و سخا ہم ہیں تیرے